السلام علیکم. اکثر خلک دا پوښتنه کوي وایي چې دا فارم بی به څرنګه جوړوي. نو زه تاسو ته نن د فارم بی جوړولو طریقه کار در شم. فارم بی جوړولو لپاره دا طریقه کار ده چې اول خو به دا ګورئ چې تا چې کوم ماشوم ده، جنکۍ ده یا زڼکای ده، هغه عمر چوره ده. که چیرې دغه عمر 5 سال نه زیات وي او د سکول چې داخل وي، نو ته به سکول نه د واله د کوم چې برت ریکارډ ده، پیدایش ریکارډ د سکول نه هغه به تر واخلې سکول نه. او که چیرې د 5 سال عمر کم وي او تاسو یا سکول چې نه یې داخل کړی، نو هر ماشوم ته چې کوم د ویکسینیشن سلایي چې کوم ته حفاظتي ټیکې لګېدلي، هغه والی یوه کاپۍ یا یو کارډ یې بولې، هغه کارډ درته میلاو سلایي کور چې پروت وي. نو هغه کارډ به واخلې او د مور او د پلار شناختي کارډ فوټو کاپۍ، د هغه چې کوم ویکسینیشن کارډ د هغه فوټو کاپۍ یا د سکول ریکارډ دا به واخلې او چې کومه دا فوټو سټیټ دوکان سره چې کوم فارم میلاو کېږي او د برت وال پیدایش وال هغه فارم به واخلې. هغې نه بعد به دا فارم فیل کې، دا فوټو کاپۍ به ورسره ولګوې واړه او دا به یوه چې کوم ګزټډ افسر وي، سکول ټیچر وي یا داسې سرکاري افسر وي، 16 سکیل یا 16 نه پاس، هغه نه به دا اټسټیشن وکړي. بیا چې کوم تاسو متعلقه سیکرټري د ویلیج کونسل سیکرټري هغه معلومات به وکړي او هغه دفتر ته به دا کاغذ واړی. بیا چې دا وړی هغه چې قانوني کاروایي په وکړي، انلاین خپل سیسټم ته دا تا له ډیټه پوټ کړي او هغې نه بعد دا یو چې کوم دا د دې نادر له طرف نه یو پرنټ اوټ وباسي چې هغې ته برت فارم ویلی سي. هغه برت فارم د دې ماشوم پهله اندراج وسي سرکاري کاتې چې. نو دغه برت فارم چې کوم ده د هغې بیس باندې به نادره بیا تا ته شناختي کارډ جاري کوي. نو دغه برت فارم مور او پلار او هغې نه بعد چې کوم د ده اوریجنل شناختي کارډونه دي هغه به واخلي، مور او پلار به سي او دا برت فارم به کړي. نو دا به چې کوم نږدې نادر دفتر وي تاسو سره، هغه ته به لاړ سو، هغې ته به ټوکن واخلو د فارم بی وه او چې کومه ده هغه متعلقه کاونټر باندې به خپله ډیټه جمع کو، هغه به تاسو نه بایومیټریک وکړي، تصویر به وباسي، هغې نه بعد به تاسو ته 50 روپو یو ټوکن ایښو سي. نو فارم باندې به تاسو نه ګوتې ولګوي، هغه به درنه جمع کړي او ټوکن به تاسو ته درکړي. بهر به راوځو، چېرته ایزي پیسه دوکان یې هلته دفتر سره یا آس پاس یا خپل هغه نه تاسو به هغه چې کوم ټوکن فیس وي 50 روپۍ هغه به تاسو جمع کو. نو چې کله جمع کو هفتې نه بعد به تاسو دا ټوکن بیا واوړو نادره ده او خپله فارم بی به ورنه واخلو. دغه ټوټل پروسس ته د فارم بی جوړولو